خوایان سره ملتیا وکړي. نن مې د غزوی په پیتر سنګ راغلی یم، هغه خورکۍ چې ټولو درنو هیوادوالو باندې غږ وکړ او د مرستې غوښتنې وکړه، او په څنګ کې زما درنو هیوادوالو د دې مرستې هغه کومه غوښتنه چې د مرستې هغه یې ومنله، او ټولو درنو هیوادوالو خویندو مشرانو کشرانو ورونو باغیرت هیوادوالو سره خپلې مرستې وکړې. او نن دغه مرسته لیدونکو د رنځوري کورکۍ ته سپارم. د رنځوري کورکۍ د ژوند تیارې دردونه له تاسې ټولو سره شریک شوي. نن نه غواړم چې خبرې ورته کړم، مرسته ورته سپارم، او وروسته له هغه به زما د کورکۍ پیغام وکړئ. لیدونکو، د ټولو باغیرتو هیوادوارو څخه منندوی یم، خوشحال یم چې نن د غریب سره مرسته کوي، او هغه احساسونه چې البته احساس د مرستې او د همدردۍ دی لا تر اوسه هم ژوندی دی، دا زموږ لپاره د افتخار وړ دی او د غریب ولس لپاره د خوشحالۍ. لیدونکو، مرستې لړۍ پیل یو لومړی افغانۍ مقدار دی چې یو ورو درنو اخیستو ډډه کړې. د کویټ څخه یې 100,000 افغانۍ راستولي دي، او دا هم د مرستې مقدار. زر افغانۍ، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نهه، لس، یوولس، دولس، دیارلس، څوارلس، پنځلس، شپاړس، اتلس، نونس، او دا هم 100,000. او په څنګ کې شیرولي ورور د جرمني څخه 2500 افغانۍ راستولي. زر افغانۍ، 2000، 3000، 4000، 5000، 6000، 5000، 5000، 500، 600، دا هم 200. په څنګ کې یوسف ورور د لندن څخه 6940 افغانۍ راستولي. زر افغانۍ، 2، 3، 4، 5، 6، 6000، 500، 600، 700، 800، 900، او لس، شل، دیر، او دا هم څلوېښت. شپږ زره اته سوه څلوېښت افغانۍ د یوسف ورور عبدالمعروف د ناروې څخه مرسته کړې ده، 8,164 افغانۍ دي. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 2,000، 8,000، 8,000، او سل، 110، 110، 110، او دا هم لیدونکو 116 افغانۍ. حسن کی حاجی جبار الکوزی رو به کابل څخه 15,000 افغانۍ رسوم. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، او دا هم 15,000. رحیم داد خان زاده سعودي څخه 3,210 افغانۍ. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 3,000، 2,000، 2,000، 2,000. ظاهر احمدزی د بلجیم څخه 2,000 او 3,000 افغانۍ رسوم. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 2,000، 2,200. امرولا د خپلو ملګرو څخه چنده راټوله کړې د لندن څخه، د خپلو ملګرو څخه چې مقدار یې 2,900 افغانۍ. زر افغانۍ، 2، 3، 4، 5، 6، 2، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30، 31، 32، 33، 34، دریم نه په ګډه سره مرسته کړې چې یاسین ورور، محمد، عرفان، البته یاسین، محمد او عرفان درې ورونه دي چې په ګډه مرسته کړې د هالینډ څخه 15,200 او اویا افغانۍ. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، 10,000، 11,000، 12,000، 13,000، 14,000، 15,000، 15,000، 15,000، 6,000، 7,000، 8,000. محمد شعیب ورور د کابل څخه 10,000 افغانۍ راستولي. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، او دا هم 10,000. خلیل احمد کندهار څخه 2,000 افغانۍ راستولي. خلیل احمد ورور د کندهار څخه 2,000 افغانۍ، او دا هم 2,000. خوږیاڼی ورور د فرانسې څخه 4,160 افغانۍ راستولي. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 4,000، 4,000، 4,500، 4,500. فضی اولا رو به شرجه څخه 9,000 و 4,000 افغانۍ راستولي. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، 9,000، 10,000، 10,000، 10,000، 10,000، 10,000، 10,000. بیت الله منګل ورور د جرمني څخه پیسې مرسته راستولي، او د بل چا په لاس یې موږ ته رالېږي. لیدونکو، د بل چا په لاس یې موږ ته تسلیم کړو. 2,000 افغانۍ. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، 10,000، 10,000. نصیر خان د ایران د شیراز څخه 2,000 افغانۍ راستولي. زر، او دا هم 2,000. سیما د جرمني څخه 8,000 افغانۍ راستولي. سیما خورکړې. زر افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، او دا هم 8,000. نعمت الله د کویټ څخه
زر دوه درې زره څلور پنځه شپږ دوه اته نهه لس پسند کې احمد رو د کویت څخه لس زره کلدارې زر دوه
خوشحاله اوسئ، په صلح کې ژوند وکړئ. الله مو تاسې ټول خوشحاله لره. د الله په